السلام عليكم. وعليكم السلام. مرغري ستانو سيدي. شكرا. او دا كم جاي سر تعلق ساتي؟ خالي زي حسين. سنگ دا سو کباب لرا غلی وے. کوم کوم لرا غلی دی مرغری می ساڑو مشو یار وی کباب مو دے راده مته کی دی نه وی ملګری دی وی دی دی یار وی کباب خوړی او بلاتی مته داری او ریټم دا هغه تم دي چې بحرین هم دي کې لیدي او دوبه د پلان دي کې لیدي ابو ظبي ده او ډیر دین دي نه کومه کې لیدي نو بل دا اوسه مرګري او دوستان چې کوم دي واکه دوبه کې یا په مختلف ځایونو کې سعودي کې یا په قطر کې یا په ملیشیا کې ناس نو هغه تاسو ویني تاسو به دې مبارک او تاسو ویل غواړي نو بس وروره کده ما مرګري ما ویل نو چې سټې مې پکاري نو موږ دې مسکارو کې او ان شاء الله یې بس په پاتل کې خیری مننه ډیره مننه تاسو مسافر تاسو میسج ورکول غواړئ بس مسافر د میسج دا ضروري چې کم ځای کې نو خوشاله وبالو ته روشن ستا نوم څه دی محمد شبیر دلته دا دلته چې د دونه خلک راځي او دا روزانه د کباب خوري نو د دې کباب تاسو ارزان ورکوئ که نه څه توجه ده دلته تاسو د کباب خوري راغلي نو څنګه کباب څنګه څنګه داسې مې څه یہاں کے اسسٹنٹ کمشنر سے ڈپٹی کمشنر سے ہمارا خواہش ہے کہ فضول جو ہے نا یہ لوگ ایسے کام نہیں کریں گے تو آپ لوگوں کو تکلیف ہوگی لیکن آپ لوگ بھی خیال رکھیے گا ان لوگوں کا خیال رکھیں گے یہ آپ لوگوں کا خیال رکھیں گے دنیا کا یہ جو جسور ہے یہ ہماری جو گاڑی ہے یہ چلتی رہے گی وی آر جی کے ساتھ فاضل شاکر